Bismillahirrahmanirrahim. Brothers, ana nazu khabar kaw chi mun sang kawal shu khpal da AdSense account verify ko. No makhil de sa chi video start ko, da tasu kham ghoftana da jis mun YouTube channel subscribe kai, da bell icon press kai chi future ki mun navi videos upload kaw, chulumle tasu tarash. No brothers, tasu to clear cut maluma da chi kala mun go tasu the YouTube partnership ki membership akhlu no 1000 subscribers 4000 public watch hours da mandatory requirements si kitab mung ta su fulfill ko kala chi 1000 subscribers 4000 public watch hours barabar ko ha sa khabad mung ta su the YouTube partner program ki cheki go yo zai ki go no da da sa urus ta bia next step chi de agad AdSense account joda will di chi AdSense account mung kala jod ko the YouTube sare wasal ko هو بیا مون AdSense پختنه کوي چې تاسو خپل اغه ایڈرس ویریفیکیشن وکي خپل ایڈرس مو ویریفای کوي برادرز دلته تاسو ګورئ زبراشم دا لمړی یو پکچر وپن کما نو که تاسو ګورئ په دې کې ویریفیکیشن مونږ تاسو کو د خپل AdSense اکاؤنٹ ریسنتلی زما AdSense اکاؤنٹ چې اغه ویریفای شو without getting the PIN personal identification number mata pin number rawunaras afghanistan ta khot tas clear cut maluma da chidal ta pin code na receive ki gi zaka post system dum rakhna de no bya mawka wala shu chi khpal the AdSense account the passport po zariya bandi sekloma verify kam no brothers chikala ta su khpal AdSense account verify kawai نو تاسو باید ځان سره یو څو پوینټس په نظر کې ونیسئ لومړی خو دا دی چې تاسو باید ویریفیکیشن تھریشولډ اچیو کړئ ویریفیکیشن تھریشولډ دا دی چې تاسو باید ایٹ لیسټ په خپل AdSense اکاؤنٹ کې لس ډالر ولرئ هغه نه بعد تاسو کولی شئ AdSense اکاؤنٹ څخه کې ویریفای کړئ خو ډېرې کې تاسو نشئ کولی چې AdSense اکاؤنٹ تھرو پاسپورټ ویریفای کړئ لومړی ځل مو چې کله کوډ سینڈ هغه دوه نه تر څلور هفتو پورې وخت نیسي په دوه څلور هفتو کې که چیرې دا راونه رسېده نو ته بیا دوهم ځلې سینډ کا درېیم ځلې سینډ کا څلور اټمپټ لرې څلور به ته کوشش کې څلور ځل به ته سټرګل کې تر څو وکولی شي تا ته دغه پین ریسیو شي خو افغانستان ته پین نه راځي صحیح ده نو تاسو برادرز چې کله یوټیوب پارټنر پروګرام سره څنګه جوائن شولی هغه ډیټ ځان سره ولیکئ صحیح یو ځل مو چې پین ولیږه سینډ مو که ریسیو کیږي نه 2-4 ویکس دا ټایم نیسي وخت نیسي دوه نه تر څلور هفتو پورې وخت نیسي په دغه وخت کې خو پین خو نه ریسیو کیږي مونږ تاسو ته معلومه ده بیا دوهم بیا به تاسو هم د AdSense اکاؤنټ اوپن کوئ ریسینډ بیک کوئ بیا دو نه تر څلور هفتو په وخت نیسي درېیم ځل یم سینډ کوي څلور ځل به تاسو ته چوکي دغه پین به سینډ کوي صحیح ده که چیرې ته په څلور میاشتو کې دننه تاسو خپل AdSense اکاؤنٹ ویریفای نه کوي نو بیا تاسو کوم په ویډیوز باندې چې کوم ایډز دي کوم اعلانات دي هغه بیا یوټیوب چیکوي نه خپرئ تاسو هغه سټاپ کوي نو ته په خاطر بیا تاسو ځان سره هغه اګزیکټ ډیټ ولیکئ چې کله ستاسو یوټیوب چینل څنګه شي د وای پی پی یوټیوب پارټنر پروګرام سره تاسو څنګه وصل شوئ هغه ډیټ ځان سره ولیکئ یو ځل یې کوډ سینډ کوي دوه ځل درې څلور څلور ځلو پورې چې کلم کوډ سینډ کړه سینډ کړه نو تاسو ته خو کوډ نه ریسیو کیږي افغانستان کې تاسو به څه کار وکړئ هغه څخه وروسته برادر ستاسو سره به یو آپشن فعال شي کنټیکټ اس په هغه باندې به کلیک واخلئ چې کله په کنټیکټ اس باندې کلیک واخلئ نو تاسو به بیا خپل هغه د پاسپورټ کاپي وسی تذکیره وسی که هر څه تاسو لرئ چې تاسو صرف هغوی وپېژني چې دا ته همدغه AdSense اکاؤنٹ چې په کوم نوم دی چې هغوی وپوهېږي چې دا تاسو یاستئ که نه نو هغه کس چې AdSense اکاؤنٹ جوړ کړی اوسي لکه احمد خان نو د احمد خان باید داسې یو څه پرزینټ کړي هغوی ته لکه پاسپورټ تذکیره چې هغوی ستا دغه AdSense اکاؤنٹ سره کې ویریفای کړي نو برادرز دغه پین داسې اوسي پرسنل ایډنټیفیکیشن نمبر نو دا خو مونږ تاسو ته نه ریسیو کیږي په افغانستان کې نو د ده په ځای باید مونږ تاسو چې وکړو پاسپورټ ولیږو تر څو وکولی شو خپل AdSense ویریفای کړو نو دا مونږ سره هغه لس ډالر د ویریفیکیشن تھریشولډ دی چې کله تاسو لس ډالر برابر کړئ بعد هغې نه کولی شئ چې خپل AdSense ویریفای کړئ بیا مو چې کله په کنټیکټ اس باندې کلیک واخیسته دلته به خپل هغه نیم ولیکئ
چې کوم یو تاسو ایڈسنس اکاؤنٹ کې دی هغه چینل مو چې په کوم ایمیل اډرس جوړ کړی دی هغه به دلته ولیکئ. یور ایڈسنس پبلیشر آئی ڈی ایڈسنس اکاؤنٹ مو چې کله اوپن کړ د هغه په باټم کې پبلیشر آئی ڈی اوسي هغه به هغه ځنه کاپي کړي دلته به پیسټ کړئ او بعد د هغې نه به براوز باندې کلیک واخلئ پاسپورٹ په خپل انتخاب کوي او سبمٹ به کوي. کله چې برادر صدا کار تاسو کوي ودین 2 or 3 hours کې تاسو چې کېږي بیرته د یوټیوب لخوا نه ایمیل راځي. نو که چېرته تاسو دا شیان په صحیح ډول سره ولیږي ورته ستاسو هغه ایڈسنس اکاؤنٹ به څنګه کېږي ویریفای کېږي به. ښه ګوري برادرس ما هم همداسې وکړه زه خپل راځم یوټیوب چینل ته او دا جیمیل اکاؤنٹ ما اوپن کړی دی ما یوټیوب کمپنۍ ته خپل پاسپورټ ولیږه او د پاسپورټ په ذریعه باندې ما وکولای شو چې زه خپل دغه ایډسنس اکاؤنټ ویریفای کړم. ما او برادرس تیر ویک کې هغوی ته پاسپورټ لیږلی و آفټر 2 or 3 hours لیټر ډایریکټلی ما ته ایمیل راغ چې ستاسو هغه ایډسنس اکاؤنټ څنګه شو ویریفای شو. که برادر ستاسو ایډسنس اکاؤنټ ویریفای نه کوي تاسو نشئ کولای چې هغه کوم ستاسو په ایډسنس کې کومې پیسې دي هغه ویډرا کوي. نو د لپاره مهمه ده چې تاسو باید خپل ایډسنس اکاؤنټ څنګه کوي ویریفای کوي. ګوري برادرس زه راځم دلته ایډسنس ته او په ایډسنس کې که تاسو فکر وکړئ د پیمنټ سیکشن ته راځم چې کله تاسو ایډسنس اکاؤنټ ویریفای کوي او د پیمنټ سیکشن باندې کله کلیک واخلئ نو د نه بعد به مونږ تاسو ته پوښتنه کوي نیکس مونږ تاسو څه کوو د ایډسنس سره به خپل د دغه وصل کوو څه ورته وایي د بینک اکاؤنټ انفارمیشن څنګه کوو وصل کوو. ښه برادرس چې کله په ایډسنس کې تاسو په دې پیمنټ سیکشن باندې کله کلیک واخلئ هغه نه بعد به تاسو وګورئ هاو یو ګیټ پیډ دلته به راشي. نو به تاسو نه ایډسنس پوښتنه نه کوي چې تاسو ویریفیکیشن وکړئ ځکه آلریډي ما خپل لوکیشن څنګه کړ هغه ایډرس مې ویریفای کړ. نو به تاسو داسې میسج راشي چې کله تاسو خپل هغه بیلنګ ایډرس نه دی ویریفای کړئ یور بیلنګ ایډرس هز بین ویریفایډ. نو تاسو څنګه لکه مخکې چې برادرس په ایمیل کې وکتل نو داسې زما هغه ایډسنس اکاؤنټ ویریفای شو او زه اوس بعد نه کولای شم چې خپل هغه پیمنټ میتھڈ څنګه کوم انتخاب کوم. ګوري برادر چې کله تاسو ایډ پیمنټ میتھڈ باندې کلیک واخلئ دلته تاسو ته ایډسنس پوښتنه کوي چې تاسو څنګه غواړئ خپل هغه د ایډسنس اکاؤنټ هغه کوم پیسې چې ترلاسه کوي تھرو ویسټرن یونین تھرو چیک او تھرو وایر ٹرانسفر. برادرس یو خبره باید تاسو ځان سره په یاد ساتئ چې مونږ تاسو اوس نشو کولای چې خپل کوم ارنینګس دي هغه د ویسټرن یونین له لارې چیکو لاسته راوړو ځکه ویسټرن یونین چې دی د ایډسنس څخه هغه ختم شوی دی اوس مونږ تاسو نشو کولای تھرو ویسټرن یونین خپلې پیسې څنګه کو ترلاسه کړو. اوس کرنټلی چې کوم هغه پیمنټ میتھڈ دی په ایډسنس کې هغه چې دی یو چیک دی چیک دوی ایشو کوي او بل چې دی وایر ټرانسفر ده. چیک داسې اوسي چې کوم ځایونو کې پوسټ سسټم ښه اوسي په یوروپین کانټریز کې نو هلته هغوی چیک ایشو کوي. صحیح ده د چیک په ذریعه باندې تاسو کولای شئ خپل ارننګ ترلاسه کوي او دلته افغانستان کې که تاسو یوټیوب چینل مخ پر وړاندې وړئ نو تاسو لپاره مهم دي چې تاسو باید یو بینک اکاؤنټ جوړ کړئ او تھرو وایر ټرانسفر خپلې هغه پیسې ترلاسه کړئ. ښه کمنګ لیکچر کې به انشاءالله مونږ تاسو خبره کوو چې وایر ټرانسفر نه څه هدف دی چې کله تاسو په ده باندې کلیک واخلئ دا یو فارم تاسو راځي دا فیل کوئ او بعد هغې نه به سبمټ کوئ نو بیا تاسو کولای شئ چې خپل ارننګ څنګه کوي ترلاسه کړئ. کمنګ لیکچر کې خبره کوو چې کوم اکاؤنټ ښه دی د کوم بینک سره باید مونږ تاسو هغه اکاؤنټ اوپن کړو تر څو هغه زمونږ ارننګس په صحیح ډول سره مونږ ته ورسیږي. ډیره زیاته مننه برادرس زمونږ د یوټیوب چینل در سره لایک سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن پریس کړئ. زه درنه اجازه غواړم د الله په امان.